سوره چې د قرآن عظیم الشان شپږ سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 11 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوي شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډېر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا آیا پر انسان باندې د بې پایه زمانې یو وخت داسې هم تیر شوی دی چې هغه کوم د یادونې وړ شی نه إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا مونږ انسان له یوې ګډې شوې نطفې څخه پیدا کړ تر څو چې هغه وازمایو او د دې غرض لپاره مونږ هغه اوریدونکی او لیدونکی وګرځاو إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا مونږ هغه ته لار وښودله اوس په خپله د ده په ارادې پورې اړه لري چې شکر کوونکی کیږي او که کفر کوونکی إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا د کافرانو لپاره مونږ زنځیرونه توقونه او لمبه وهونکی اور تیار کړی دی إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا د دې پر خلاف ښه خلک به په جنت کې د شرابو داسې جامونه څښي چې په هغو کې به د کافور اوبه ګډې شوي وي عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا دا به یو بهیدونکي چې نه وي چې د هغې له اوبو څخه به د الله بندګان څښي او کوم لوري ته یې چې زړه وي په اسانۍ سره به یې هغې خوا ته بهوي يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا دا به هغه کسان وي چې په دې دنیا کې خپل نظرونه ترسره کوي او له هغې ورځې نه ویریږي چې د هغې آفت به په هر لوري خور شوی وي ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا او د الله په مینه کې مسکین او یتیم او بندي ته خواړه ورکوي او هغو ته وایي چې مونږ تاسې ته یوازې د الله په خاطر خواړه درکوو مونږ له تاسې څخه نه څه بدله غواړو نه مننه إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا له مونږ سره خو له خپل پروردګار څخه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډېره اوږده ورځ به وي فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا نو الله تعالی به دوی د هغې ورځې له شر څخه وژغوري او دوی ته به تر تازګي او خوشحالي ورکړي وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا او د هغو د صبر په بدل کې به هغو ته جنت او ریښمین کالي ورکړي هلته به هغوی پر لوړو مسندونو باندې تکیه وهلي ناست وي نه به یې د لمر ګرمي په تکلیف کړي او نه سخت ساړه ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا د جنت څانګې به پرې راټیټې شوې سیوري کوونکي وي او د هغه میوې به هر وخت د هغوی په اختیار کې وي چې څنګه غواړي ویش کوي ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا
قدروها تقديرا د هغو مخې ته به د سپینو زرو لوښي او د ښیښو ګیلاسونه ګرځول کیږي. ښیښې هم هغه چې د سپینو زرو په ډول به وي او هغه به د جنت منتظمینو په سمه اندازه برابر ډکړي وي. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا